د صوبای حکومت لخوا د آل ټیچر اسوسییشن د الیکشن ملتکی کولو خلاف د ملکن استادانو په درګه بازار کې احتجاجي مظاهره کړې ده او جلوس یې وستې ده چې پکې حکومت نه د الیکشن په حق له د فیصلې واپس اخیستو مطالبه کړې ده. په درګه بازار کې وستې شوې احتجاجي جلوس کې د آل ټیچر اسوسییشن په انتخاباتو کې حصہ اخیستونکي د ضلع ملکن نه د پیپلس ټیچر فورم او وحدت اساتذه د پینل مرستیالانو په ګڼ شمېر سره ګډون کړی. په جلوس کې شریکو کسانو په لاسونو کې پلے کارډونه نیولي وو چې ورباندې د حکومتي فیصلې په ضد نارې درج وې. جلوس نه مخکې د پیپلز ټیچر فورم او وحدت اساتذه د استادانو یوه غونډه هم وشوه. د مقررینو وینا وه چې سلیکټډ حکومت د خپل ځانه د انتخاباتو اعلان وکړو خو په سلیکټډ کابینې راوستو کې د ناکامۍ او مشکلاتو له وجې په سرکاري ادارو کې د سیاسي مداخلت په نوم انتخابات ملتوي کړل. نامنظور نامنظور حکومتی فیصلہ.